واګدار د پښتون په بربادۍ چوپ ولې ناست دی. کلتور ټي وي ستاسو आवाज یوټیوب چینل فیسبوک پیج ستاسو د خوښ خبرونه وړاندې کوي. میپلي غونډه ده. په میپلي غونډه کې را سره د شیراني د سیمې ملګرو ګډون کړی دی. شعر شریکېدل غواړم، هیله لرم چې د کتونکو به خوښ شعر داسې بلا مړه شول فخار شي بې حسابه پښتانه، بلا مړه شول فخار شي بې حسابه پښتانه، چا ننګ ورباندې ونکړو بې پلاره پښتانه. واګداره د پښتون په بربادۍ چوپ ولې ناست دی. واګداره د پښتون په بربادۍ چوپ ولې ناست دی، بې کوره بې وطنه شول بې حسابه پښتانه. لیکوال درته د زړه له درده سوال کړم مسلمان، لیکوال درته د زړه له درده سوال کړم مسلمان شه او په دې خاورو جبر وکړه توبه وکړم. د خپل وطن بې کوره یتیمان مې جوړوي، د خپل وطن بې کوره یتیمان مې جوړوي. افسوس بې کوره شوی حاجانان مې جوړوي. راغلی جنګ په وطن کام خوري خدایه رحم وکړي، راغلی جنګ په وطن کام خوري خدایه رحم وکړي. او هم دا راغلی بدمنۍ به ډېر سرونه وخوري، او هم دا راغلی بدمنۍ به ډېر مالونه وخوري. ها نامعلومه د پښتون د وسایلو غل دی، ها نامعلومه د پښتون د وسایلو غل دی. او تل پښتون چې جهادون خامار پنجاب ده. زما د کام د وسایلو واګداران، زما د کام د وسایلو واګداران، او زما د کام د بربادولو واګداران. زه وطن نه پرېږدم د ډېرو وسایلو ډک دی. او زه وطن مور پلار ګڼم هم بیا د فساد خورم. په وطن شوو مسلطونه هم چېرته لاړ شم، په وطن شوو مسلطونه هم چېرته لاړ شم، او په وطن شوو شرپسندونه هم چېرته لاړ شم. بس ما جابر لیکوال نه هیر شو ها کزان منځونه، او دغې راغلی په دمنۍ کړه را په یاد منځونه. وسلام.